دوم سلام. نو خلاص السلام مرحبا. عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نو تبا ششتا شاتا نزور موليكم. يعني سلام بس برسلون سمينون واغسطو. سلام دا سلام سلام بخوان سنجيت. سكي سيريا دوما. أورم. كيسي نشتا على درا لها باكو. قسم به خدای تا دوانه چیزی وینم زما په وجود دې نه راینه درد راځي خوندور درد کوي نام خو نو چې درد کینو مونږ ته وایې مرګر دې څه شو دا غسونم دي زه نور کو شو بجې لای پرازم ډیر وخت دې نور ورځې وګدې شو ویلکم شو ګایز ټولو ته ویلکم شو په دې خاطر یې ولې ولا ټول شو کو دا ستړي نه شو ولا زه ټیک ټاک پرې دم دا هغه قبل شي راغلی هغه ته زم هغه زلاله شزان اغه ټیک دی کنه اغه ویندلې اغه سړی اغه سړی د پاره ټیک دی چې څوک ټیک ټاک کینه چلیږي او چې ټیک ټاک ولا قواره بند کړی ما تا خو په ټیک ټاک کې چلیږي ما تا ټیک ټاک ولا وادي لري د څوک نقصان را سره نه لري نو ولې مونږ لړ شو اغه کنه زمام بده ټیک ټاک وخت او صحیح دی اغه ته زه یو ورځ لاړم ما وویل چې څه مشکل دی څه خبره ده کنه اغه مې چوومې کتل او روزانه انت مشکل دا واده ورې چې اغه باندې قواره بند کړې وای کمالې قواره را جوړ کړل ټیک ټاک والا هغه درې ډې نه بین شو نو زم را به ته زم ټیک ټاک نه مال نه ماته سم مشکل دی به زمان ها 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 نه مړه تا ته پته شته زوس دلته ده ته مال خو نه را کې بلې زلاړم یو ورځ ګورم ما یو میش پکې وکړ هغه مې مو ګټل خو یعنی حالت مال کان سپورټ کوي کور دی ودانې مغال کان دل ترز مز خو زما نه خوخي هغه د سین نه ولا کا گیفتینګ ولا کې د سړی بچي حالت ګرانم دی هغه زمره د سر اروانی وادي لکه کونه چې ور کړی دله چې زمره را روانې دي شور خو سعید نیمه جنټه بل غروسته شم په دې خاطر باندې اوس ګور نور زی دي لبان دي زم را منډې وا مال چل نه لایف ټایم لاندې نو ان شاء الله سره کب لګي کو نه زی چیرته تو اس موږ نه کټ کې کو نه موږ سره کب لګي نو تاسو سره ناشته مواد رار ټایم ګیمونه خو نه کوي باید کب ولګو او مونږ کب مزه کی کب ولګو بس کنه لګر نور څوک مرو چې ته موږ سره کب ولګو بیا ځه سعید ژړه دې پر او ګور دې کې درې پدري ناشتي وا دې رتا درا تاسو دې ګرمه کمبل دې سر دې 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 کمبل په دې چې تاسو را لیک ناشتي کنه یعنی خاون دې قسم په غلې داغې کې دې سي لکه ګرم بخاري چې لګي دې لي کم دې نو الک نه کوم لا واده نه کوم نه کې خدا کا ګرم ګرم کمبل په ځانه چوا ما به چولې کمبلې یاره تاسو سره خو ماشاءالله ښه غټه کونه ده قسم نه ما وکتل اوس دې مې ولا تاسو سره غټه غټه کونه ده غټه سمبې سره سومبای ها او د سړی لور شو د پوه او ما درته وویل چې در سره ده او ته شکر پیو باسم الله در کړی نو تاسو سره تاسو سره د مال خو مر کونه ده دا نه غټه کونه ده بس دا نه غټه سومبای ده سومبای ولا دون كنا ما سره ما پکې زکات هم ورکو که څه زکات ورکې زمون دا کار نه چې موږ زکات ورکو دا ستا کار دی زکات ته ورکوا ټیزنا وعليكم السلام وعليكم السلام دا دی حرامي دی خو خان دی خل دی اے پسله د دوت کنه کنزله درته نه دا کړي ستا پسله څه زما کچ مولي کچ مولي مې څه شو اروک شي وي دي اے شو اے دا خبره مکو دا خبره مکو زه یو دا بیکاره خبره کې من قواره دي ورس پوره توري یا غوره ګلالې ته غوره ورس پوره خکیږي دا غوره ما ته زړه کې نه کیږي زما دا بچو مور به کله نن سبا کې جوړيږي غوره تا به څوک نه کوي جبړ مې نه شو دوور کولای شنو وادر زویا هغه خبره کې خلک دې جواب نور کته دل الټو ورکې نو ام نر کې دا خبره مکو یو مې خبر اوره ده ته ما سوي نه دي ما سره غپ لګي ما سره غپ لګو سې چې ته غپ نه کنه نو ځه نه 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 تا خبر نه زه د غپ يم یا نه ګوره جګړه خبر نه ولي ولا ته وای نه نه دواړه دواړه را دي خوشاله کیږي یو مې وای ولا چې څنګه غپ لګي په شان دی ولا دم جواب ورکوم کنه وای ولا دې ما په دې خبر نه خپه کیږي دواړه د خدای دیو کې چې ته په من باندې پور راشې ګوره افغان دې او ته چې نه خوشاله کیږم چې دا غپ ما سره ته په اوتاخ کې ولا کې څه سور به وګین
هذا بس چې ته خوشاله کې چې نه خپه کېږې نو بس نه نه کوي ګل چې علي څه زه نه کوي. خپه کېږم، زه په ګپ نه خپه کېږم، ځکه بلکې د نوک ځای ګورو، ځان کې د سوک ځای ګورو، صحیح ده په ګپ باندې. ځان کې یو ګورې به جوړې زو څه کور کوم هغه ځای کې چې کوم ځای درکې صحیح ده صحیح ده. زما زه عادت صحیح ده خبرې ته دا کې دې کړه ګوره ګل علي کو، اوس ما کم شاټ ول او سبا به د پلار خواتم ګرځي را ګرځي او واه. وعليكم السلام سلطان. ها ام که زما کوم شارټ والی وادي ورې کې دې شي به د خاوند بچی پیدا کی. الله دې نه کې پته پته شي دا سه خون نه کې بغیر خاونه دا خو بیا موټی زو خزي وای خبره کوم اورا لاګ یو برو اورا ګولاله ستا پاسا ده ګولاله ګولاله د سړی په شان جواب ورکړي وادي صحیح خبره وکړه. دا اوس ګوره انسانانو جواب دې نو خاون چې دې کنه حلال دې کا وستو وایا تا ته پته شته ولې الله یو خبره وای ته مال لکه دو کال ستام کیږي کنه کو نه لکه دویم کال دې شروع دي. اه اه زما به شي او دو کال به پوره کیږي. اه دویم کال ستام نه دویم نه ولا خبره د لایفون به مې کال شروع دي نو مړ سکے دا دویم کال شروع دي ته چې څه ټیم نه زتا سره ګپ مان لګو په دې لایف کې کو خیال دي دا ستا دویم کال شروع دي مانه ته پوسو کا ګولالای ګورټ کم ټیم کې تاسو ما خوا ته راتلی و دې د اغه ټیم کې زبې ګس کال کې خبرې ما کولې سید او اغه ټیم نه مال لایف شروع کړو ګیم کې نه ما سره دی اوسو ګیمونه لګول لکه اسې مون بګپ لګو کو خیال دي کړی اسې زبې تاسو سره ګپ لګا لیشه روچو ته کولی شراله کراوچا ته دکړه قسم په خوده واده دي خیر بد نه هغه ټول ور صحیح ده چې نو کو نه باندې لا سوې بو که شي سو که شي واده دغه څه مینوالو اږي کنه کې د پسوله کې ګوتو و ترته سره په دې ته سره پاپه نه دالی ما وای خو خلا ولا یې په بل ورځ مول په فیسبوک زه دې فیسبوک کې ویډیو غانه ډیره ګورم ګورم ډبل ټپټ کې پرته دا اوس مینوالو کله بوکا شکل د سې شي نه مې د سړی لور د سې ستا په کونه کې ځان مرګ یو کم خدایا الکه جمشید پیژنه نه جمشید سوق دی وی جمشید را کله علی شاه په شانته کونه زما و قران مې دې ماته چوب جوړولو مړه بس ستا دا غي جوړې نه لګي کنه ولي الله د چا ویلکم شو خان ای وجنی ستا دا غي نه لګي خان زما دا هر څه لري هاي ګایز ها هلو سلام کرو سلام وعليكم السلام وعليكم السلام مینه فالو کیا دونو کو او کده چې شلې ده لینه ورته اس اس ویلکم نیله کوي ولله خپا کیګه ما دا چې وی کنه سلام کنه د سینه بات سنو مایند نه کرنا پورا سلام دیا کرو چا کیسه کرتے مطلب السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ها وعلیکم السلام ورحمت الله ایسا صحیح ہوتا آدھا سلام میں گناہ ہے سلام ہم ایسے والا سلام ڈیفرنٹ ہوتا ہے اچھا اچھا ٹھیک ہے سلام اچھا گلالی نوری چکی بس ولی اللہ ستا یادون دی او زمین پی سر دی ستا خبر دی او زمین سر دی حاجی شاہ ویلکم شو رازا چی یو گیم کو نند دی دوانو نے لگی دھوڑو خلاس کو سنگا دی خو خلا بس پلائی کسی رازا تما سر کینا رازا او بلا خو اکثر تا سر کینی ما سر با خود کینی پیلا خوست گلالی و تگمی او سنگا و آو نشتا تو کزا چو چا سر کین استی ولی اللہ نو شیخو در لے گلے دا سویا در لے گلے چا رو زاو اس دوبارہ کٹو کٹ شو کٹ شو کٹ شو پکولی یو کس رولی وزیر در لے گا اجنبی وزیر ویلکو ویلکم نو نو